प्रोविंशियल गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट के दरमियान, जो हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है उसकी दरमियान, के फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से ये बात खुलकर की जाती है कि हमने इन दहशतगर्दों के खिलाफ हर सूरत में ऑपरेशन करना है, जबकि सूबाई हुकूमत की ये मौक़िफ़ है कि हमने किसी सूरत में यहाँ ऑपरेशन नहीं होने देंगे। बीच में अवाम सैंडविच बन चुकी है, वो सफर हो रहे हैं। प्रोविंशियल गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट के दरमियान, जो हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है उसकी दरमियान, रशिया और अमेरिका के दरमियान जो वार अफगानिस्तान में चल रही है, इसमें फरीक नहीं बनना। इस जंग में आप लोग ने कूदना नहीं चाहिए, लेकिन हमारी रियासती पॉलिसी साज, हमारी जर्नेल उसी जंग में डॉलर के वज़ के लिए कूद पड़े, जिसकी खमियाजा हम आज तक भुगत रहे हैं। और ट्रंप का वो ट्वीट तो ऑन द रिकॉर्ड है, आज से पिछले 5 साल पहले जब वो पिछले दफा प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका थे, उन्होंने ट्वीट की थी कि मैंने रियासत अमेरिका ने पाकिस्तान को $33 अरब इस जंग के मद में दी है। सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग रवान दे कम दे हाउस द मुकदस हाउस कमेटी जोड़ा कले दा जमंग निम मेंबरान पागा सिक्योरिटी कमेटी मीटिंग की नासी जम द आगज नदल तरालम चिपकम एजेंडा बानी दलता बहस रवान दे दग एजेंडा बानी जकम दे अलतम बहस दे। जनाब स्पीकर से द अमन व अमान मसला दा टोलना गट इशू दा वक्त जकम दे बाजवड़ के दा 28 जुलाई इस बाने बाजवड़ के ऑपरेशन शुरू शलो द सरबकप पनामा बाने द दुमरा ख्वारी खो निसारबाद से तासु दे पारा मौका मेहरबानी चूंकि जमंग सर खुदा यो हाउस दे दा यो पोरम दे रासरा और कोशिश हमेशा जमंगा बींगा पॉलिटिकल वर्कर बींगा MPA दाई चिदा हाउस स्ट्रेंथन शी द दे सर कम पावर और सरदी चागा पावर एक्सरसाइज शी और दलता चिदा मलकम दे और डेमोक्रेटिक स्टेट पहस बाने यो सिक्योरिटी स्टेट जोड़ क्लेशवे दे चागा सिक्योरिटी स्टेट खत्म क्लेशी और दा जकम दे वापस यो सोशल वेलफेयर और डेमोक्रेटिक स्टेट जोड़ क्लेशी दागे द पारमंगा द दे हाउस दा फ्लोर इस्तेमालो न बाजवड़ के दा ऑपरेशन पर नतीजा के चा वक्तदार रिपोर्ट सु चे 200-250 कसान रागली दियो दागे खिलाफ मंग एक्शन को लावल पर लुई मामून के ब्या पर वाड़ा मामून के तेर द्रेपते मख के चकमा दे जमंगा चकमा हल्का दा PK-22 आगे तदग मिलिटेंट रागल शरीफ खाना कोर्ट के पागा जगन के चकमा दे जुमातुन के केन अस्तल ब्या आगा नागा मिलिटेंट दे एक्शंस न कवल लरे बांडे ता जनत शाता अवस्प से शागो और दे इलाकों ता जकम दे ख्वारू शुरू तेर लस वज मख के जकम दे बगैर ऐलान या तवर बांधे जमंग द हल्के अवाम तवीले शू जता से द मिलिट्री फोर्सेस तरफ जता से 15 घंटे के दाखिली मंग तजर तर जरा खुश कई मंग दलता एक्शंस कवल गवाड़ो अवाम बेसर सामानी पर हालत के जकम दे दा कल नरुवतल ब्या पमंस के जकम दे बाजवड़ के कौमी जरगा वशवला द आगजी द डिप्टी कमिश्नर सरा द सिक्योरिटी फोर्सेस सरा छिपा कौमी जरगा के द हर तबके फिक्र नुमाइंदगी हुआ पार्लियामेंटेरियन पक्यू सियासी और कौमी मशरान पके चूंकि वो एक्सरसाइज द द्रेव मैश बाजवड़ के द अमन एक्शन कमेटी द कौमी जरगे रवानो नुआगा दल तमागा शांत वक्त ले शुरू दा कौमी जरगे सर कमिटमेंट ले सिक्योरिटी फोर्सेस शिद्दा किली बमंगता सिता 15 सालों रोजों के जकम दे क्लियर को तासे वापस दा IDPs पुल कोरुन तलाड़ शे नन लसम और रजदा च आगा किली दो सपोरे क्लियर नकले शू द सिक्योरिटी फोर्सेस तरफना तकरीबन 4200 प्लस खल जकम दे दा 92 स्कूलों के मंगे एडजस्ट करे दे और द अफसोस खबर दादा दा ऑपरेशन हिटसोक ऑन कई न प्रोविंशियल गवर्नमेंट हम दा ऑपरेशन ऑन कई न द आगे दवाजे दगल तकमा IDP जोड़ शो आगम सफर की जनाब स्पीकर से
9-10,000 خلک چې کوم دغه یو ویسي نه راوتلي دي هغې ته شلټر ورکول، هغه په سکولونو کې موږ ځای په ځای کړل، هغې ته فوډ ورکول، هغه موږ د PRCS په ذریعه هغې ته فوډ ورکوو د تېر 9 ورځو نه چې یو NGO ده. موږ پکې گورنر صاحب ته اپروچ کړی او هغه ته ریکویسټ کړی و د اوسه پورې د هغه IDP چې کومه دی رجسټریشن لاندې مکمل کړی شوی. د PDMA سره چې زموږ رابطه شوه، سیکرټري ریلیف سره هم رابطه وشوله چې نن ما د چیف سیکرټري په نوټس کې هم راوستله چې د تېر 10 ورځو نه هلته خلک IDP شوی دی، هغې ته هېڅ قسمه فیسیلیټیشن نه ورکول کېږي. ولې دې خلکو ته دغه شان فیسیلیټیشن نه ورکول کېږي لکه څنګه چې دې نه مخکې نور حلقو عوامو ته ورکړی شوی دی؟ د دې په وجه باندې هلته په ولس کې احساس محرومۍ نه پیدا کېږي، بدګمانۍ نه پیدا کېږي. نو نن یې کمیټمنټ وکړی چې موږ به هم هغه شان فیسیلیټیشن ورکوو، خو اوبه د سر نه تېرې دي، 10مه ورځ ده. زموږ اصل هدف څنګه چې د جرګې سره هلته کمیټمنټ کلی شوی و چې دا علاقې به موږ تاسو ته 5 ورځې کې کلیر کړو، نن هم پکې هلته جرګه روانه ده. موږ ته د دې سیکیورټي کمیټۍ میټینګ لرالو چې موږ د IG خیبر پښتونخوا نه او د CS خیبر پښتونخوا نه وتپوسو چې څه روان دي دغلته، ځکه چې دې سیکیورټي کمیټۍ ته به سباله کور کمانډر هم راغوښتلی کېږي او IGFC به هم راغوښتلی کېږي چې هغه موږ ته د هغه سوالونو جواب راکړي کوم چې د عام ولس هلته دغه سوالونه پورته کوي، کوم چې زموږ په ذهنونو کې ګرځي چې دا څنګه د ملیټري خلاف ایکشن دی، اپریشن دی چې د یوې علاقې نه وباسي بلې علاقې ته ځي او د بلې علاقې نه وځي بلې علاقې ته ځي. لکه په سټارټ کې 3 میاشتې مخکې هم دا رپورټ سو چې 200-250 افراد دي او نن هم سټیل دا رپورټ دی په سیکیورټي کمیټۍ کې چې 200-250 افراد دي. نو د دې خلاف چې کومه کاروایي وشوله نو هغه کاروایي کوم طرف ته لاړه؟ د بدقسمتۍ نه پکې د سیکیورټي فورسز طرف نه چې کوم دغلته کوارډ کاپټر استعمالیږي یا ماټر ګولۍ استعمالیږي، پاکې د اوسه پورې د 10-11 پورې کسان سیویلین دا شهیدان کړی شوي دي. ایگزیکټ تعداد به چې کوم دی د 16-17 نه یې باوي، ځکه چې بیا ځینې کسان پاکې زخمیان وو، وروسته د هغې ډیت وشولو، الله په ریکارډ نه دي راغلي. او داسې تقریبا د 30-32 پورې پکې عام سیویلین زخمیان شوي دي. نو دا ډیره حساس ایشو ده او حساسه موضوع ده. په دې خاطر باندې موږ د ټریجري بینچز سره سات ورسره کړلو چې دا مسله د ټولې صوبې د عوامو ده، که څوک په اپوزیشن کې دي او که څوک په ګورمنټ کې دي، او د دې سلوشن رایستل د دې ایوان فرض دي چې د دې مستقل حل راوځي. क्योंकि यहाँ एक और इशू पैदा हो चुकी है, पिछले 2 साल से एक्सरसाइज चल रही है प्रोविंशियल गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट के दरमियान, जो हमारी प्रोविंशियल गवर्नमेंट है और हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है उसके दरमियान, कि फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से ये बात खुलकर की जाती है कि हमने इन दहशतगर्दों के खिलाफ हर सूरत में ऑपरेशन करना है, जबकि सूबाई हुकूमत की ये मौक़िफ़ है कि हमने किसी सूरत में यहाँ ऑपरेशन नहीं होने देंगे. बीच में अवाम सैंडविच बन चुकी है, वो सफ़र हो रहे हैं. हकीकत तो ये है कि जब तक सिक्योरिटी फोर्सेस, प्रोविंशियल गवर्नमेंट और फेडरल गवर्नमेंट मिल बैठकर इस मसले का कोई मुस्तकिल हल नहीं निकालती, तब तक अवाम सफ़र होते रहेंगे. इस वक्त जो तुर्की में मुज़ाकरात चल रही है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान, उन मुज़ाकरात में जो सूबा मिलिटेंसी से इफेक्ट है, जो मुतासर हो चुका है, जो एक मेन स्टेक होल्डर है, उसको अनबोर्ड नहीं लिया जा रहा, ताकि इस सूबे के मुंतखब नुमाइंदों को अनबोर्ड लेकर जो सूरत हाल हमारी खुसूसी तौर पर कबायली अजला में बनी है, जिससे हम लोग सफ़र हो रहे हैं, ताकि हम इसमें अपना इनपुट दे सके, अवाम के मुंतखब नुमाइंदे उसमें अपना इनपुट दे सके और इस मसले का कोई मुस्तकिल हल निकाला जा सके. मैं फ्लोर ऑफ द हाउस एक तजवीज़ पेश करना चाहता हूँ, चूँकि ये मिलिटेंसी पिछले 40-45 साल से चली आ रही है. जिस वक्त
ہمارے اکابرین باچا خان رحمۃ اللہ علیہ اور ولی خان بابا اس ریاست کی مقتدر قوتوں کو اور اس کی اس وقت کے حکمرانوں کو متبنہ کر رہے تھے کہ آپ لوگوں نے رشیا اور امریکہ کے درمیان جو وار افغانستان میں چل رہی ہے اس میں فریق نہیں بننا، اس جنگ میں آپ لوگ نے کودنا نہیں چاہیے. لیکن ہماری ریاستی پالیسی ساز، ہماری جرنیل اسی جنگ میں ڈالر کے عوض کے لیے کود پڑے، جس کی خمیازہ ہم آج تک بھگت رہے ہیں. اور ٹرمپ کا وہ ٹویٹ تو آن دا ریکارڈ ہے، آج سے پچھلے 5 سال پہلے جب وہ پچھلے دفعہ پریزیڈنٹ آف امریکہ تھے، انہوں نے ٹویٹ کی تھی کہ میں نے ریاست امریکہ نے پاکستان کو 33 ارب ڈالر اس جنگ کے مد میں دی ہے. اگر اس وقت ہم اس 33 ارب ڈالر جو پاکستان کو ملے ہیں اس کے لیے ٹروتھ ریکنسیلیشن کمیشن بنا دیتے تو آج یہ نوبت یہاں تک نہ پہنچتی کہ آج باجوڑ میں 2 دفعہ لوگ IDPs بنے. چارمنگ ایک علاقہ ہے سر، وہاں سے 2008 میں لوگ نکلے تھے. پچھلی دفعہ جب ملیٹنسی شروع ہو چکی تھی اس کی 70% پاپولیشن آج راولپنڈی اور پشاور میں مقیم ہے. 30% آبادی وہاں اپنے گاؤں میں ہے. 5 VCs پر مشتمل ہے. آج تک جنگ کے بعد ان کے سڑکوں پر توجہ نہیں دی گئی. آج بھی وہاں بجلی کی کیبل جو لائن ہے وہ زمین پر گر پڑے ہیں، بجلی کا کوئی نظام نہیں. ان لوگوں کا اس وقت سے گلہ شکوہ ہے، لوگوں کے احساسی محرومیہ ہے، لیکن وہ احساسی محرومیہ ابھی تک پچھلے 17 سال میں پوری نہیں کی گئی تھی کہ دوبارہ انہی لوگوں کو جو ہے نا IDPs بنا دیا گیا. تو خدارا ہم اس ہاؤس کو، صوبائی حکومت کو اور فیڈرل حکومت کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ریاست کی سطح پر ایک گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کیا جائے جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی قیادت کو بلایا جائے اور اس مسئلے کی کوئی مستقل حل نکالا جائے. جب تک ہم اپنی افغانستان کے حوالے سے جو ہماری پالیسی ہے، جو ہماری خارجہ پالیسی ہے، جس کو ہم ڈیپ سٹیٹ پالیسی کے طور پر جانتے بھی ہیں اور لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ ڈیپ سٹیٹ پالیسی کا مقصد کیا ہے، جب تک اس پالیسی پر نظر ثانی نہیں کی جاتی تب تک یہاں ملیٹنسی کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی. ہم اس چیز پر بدامنی پر کسی قسم کی سیاست نہیں کرنا چاہتے اور نہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنا چاہتے، ورنہ یہ مسائل تمام پولیٹیکل ہے اور یہ مسائل پولیٹیکل لوگ ہی حل کر سکتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے کوئی بھی اس تھرڈ قوت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی نام نہیں لینا چاہتے، اس سے پوچھنا نہیں چاہتی کہ بابا آپ لوگوں کی پرفارمنس کیا ہے، آپ لوگوں کی کارکردگی کیا ہے کہ پچھلے 3 مہینوں سے آپ باجوڑ میں آپریشن کر رہے ہیں اور 200-250 بندوں کو آپ لوگوں نے ابھی تک ٹھکانے نہیں لگایا. اگر اس طرح سلسلہ چلتا رہا، اب سردیاں ہے، تقریباً 4-4.5 ہزار لوگ تو میری ہی حلقے کے اس اسکولوں میں پڑے ہیں بے سر سامانی کی حالت میں، اور تقریباً 5-6 ہزار لوگ وہ دوسرے لوگوں کے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس بات کی انتظار کر رہے ہیں کہ کب ہماری حکمران، ہماری ایڈمنسٹریشن یہ اعلان کر دے کہ آپ لوگوں کے علاقے کلیئر ہو چکے ہیں، لہٰذا آپ لوگ باعزت طریقے سے اپنے گھروں کو جا سکتے ہیں. تو ان مسائل پر اسی ہاؤس میں بڑی ڈیبیٹ ہو چکی ہے. اب جو سیکیورٹی کمیٹی بنی ہے اس سیکیورٹی کمیٹی میں ہماری جو تحفظات ہیں ہم نے وہاں پر پٹ اپ کر دی ہے. اب اسی سیکیورٹی کمیٹی کی ذمہ داری ہے، ہمارے ایک تجویز ہے جو میں فلور آف دا ہاؤس میں دینا چاہتا ہوں کہ ان چیزوں پر سیاست نہیں کرنی چاہیے. پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کو مل بیٹھ کر اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے. اگر صوبائی حکومت وفاقی حکومت پر الزام لگائے اور وفاقی حکومت صوبائی حکومت پر الزام لگائے تو یہ الزام در الزام کا معاملہ تو چلتا رہے گا، لیکن سفر قبائلی اضلاع کے عوام ہوں گے.
میں خدا کی قسم کھاتا ہوں کہ پچھلے 20-25 دنوں سے میں آرام سے نہیں بیٹھا ہوں. کبھی باجوڑ کی طرف بھاگتا ہوں IDPs کے لیے تاکہ وہاں جرگہ کر سکوں, کبھی یہاں آ کر بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ کوئی ہماری اس فریاد کو سن سکے اور ہمارے علاقے میں امن آئے. تو جناب چیئرمین صاحب, میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ اس اہم ایشو پر بات چل رہی تھی اور بیچ میں کورم پوائنٹ آؤٹ ہوا اور آپ نے مسلسل وقت دیا. اس کی بنیاد پر تمام ہمارے جو معزز ممبران ہیں وہ ہاؤس آئے اور دوبارہ اجلاس شروع ہوا. ہماری سیکیورٹی کمیٹی کا جو میٹنگ چل رہا ہے, میں چاہتا ہوں کہ میں وہاں بھی جا کر اس بات کو بھی وہاں پر ٹیکل کر سکوں. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو. تھینک یو.